مرګیلا یو به داسې ژوند د ژبه مرګیلا یو به داسې ژوند د ژبه که دلته نه ساتې پابنده ژبه مننه د زورورو خار دی مړ به دې کي د زورورو خار دی مړ به دې کي سترګې ړندې ساته او بنده ژبه مننه د زورورو خار دی مړ به دې کي سترګې ړندې ساته او بنده ژبه توبه توبه په دغه عمر کې ستا ورکوټ چې خوله دې و د ژرنده ژبه توبه توبه په دغه عمر کې ستا ورکوټ چې خوله دې و د ژرنده ژبه ماشومتوب او ستا نخرې شیرینې خوله به دې ماشومتوب او ستا نخرې شیرینې خوله به دې ګول کړه او څرګنده ژبه مننه څو شعرونه نور دي چې راشه مرهم مې په پرهر کېږده راشه مرهم مې په پرهر کېږده مطلب چې سر مې په ټټر کېږده زما د زړه په سر خنجر کېږده او حال دې د زنې په سنګر کېږده مننه زما د زړه په سر خنجر کېږده حال دې د زنې په سنګر کېږده د بیلتانه زور دې زغملی نشم نور ټول غمونه مې په سر کېږده مننه د سترګو جنګ یې درنه وګټلو ملیاره کېنه ورته سر کېږده مننه مهرباني د سترګو جنګ یې درنه وګټلو ملیاره کېنه ورته سر کېږده مهرباني یو ملګری و په واټساپ یې رابطه کوله چې یو نظم و د مونږ په پلور پسې لیکلی و غوښتنه یې کوله هغه نه مخکې وې څو شعرونه ویل چې ته د اپریدو د رنګ نه جوړه یې ټوله یې نشه د بنګ نه جوړه یې مننه ته د اپریدو د رنګ نه جوړه یې ټوله یې نشه د بنګ نه جوړه یې زار د شمالیار کنډو کپرو نه او خاورې د خیبر ګړنګ نه جوړه یې مننه دا نظم مې لیکلی و په پلور پسې وی چې پرون زما ورکوټي ورور په کور کې را سره کېناستو بلا په سور کې راته یې وویل ملیاره وروره ماته کیسه مې د لالا وکنن ما ورته نه کړله خو تنګ یې کړمه ډېر را نږدې شولو تر څنګ یې کړمه خو لنډه دا چې مې کیسه شروع کړه ورته مې وویل یو شپه وه داسې او په پردي کور باندې چاپه وه داسې تور تور سړي ولاړ په ورکه څه وو زموږ په کور کې یو ورکه څه وو په دې کې ډزې شوې غوغا جوړه شوه هر خوا خوفناکه اندېښنه جوړه شوه زموږ په کور باندې سواره وختل بل په لګتو مو په وره وختل میاشت د روجې وه د خرچا روجه وه وخت پېشمنۍ و د بابا روجه وه غږ په یو لور د هیچا نه رسېدو دوی سره زور د هیچا نه رسېدو سترګې بابا لره یې وتړلې څه په رښتیا لره یې وتړلې بس په دیکو روان یې کړلو بلها په ځان پورې حیران یې کړلو غږ په یو لور د هیچا نه رسېدو دوی سره زور د هیچا نه رسېدو سترګې بابا لره یې وتړلې څه په رښتیا لره یې وتړلې بس په دیکو روان یې کړلو بلها په ځان پورې حیران یې کړلو ما ویل خیر دی زه واپس به راشي د یو ګنټې نه بنا پس به راشي راغلو اخرم خو په دې جامو کې سروی په وینو سرو جامو کې تیزاب په وخت و نیم تن یې نه و ګوره پوستکی په بدن یې نه و دومره غربت و چې کفن یې نه و او باغیر زما دلته بل تن یې نه و بس ماماګان د خدای آباده لري دوی په ما ګران د خدای آباده لري هغوی دادا ته ګور کفن وکړلو هغوی دادا ته ګور کفن وکړلو ورور راته وژړله ویې ویل ملیاره وروره چې ګناه یې څه وه ما اوښکې پاکې کړې جواب مې ورکړو بس د ورور جانه دا ګناه یې وه چې هغه به خپل محنت په سچ کولو بره په غره کې به یې کرچ کولو ډېره مننه توجه مې ولیدله